اسلام علیکم څنګه ګران مینوالو خې ته به تنه خدي مینوالو زم تاسو نه لم ګول زم ګر روانه جمیله شو دا ارشد سلیما کی جمعه خالی اتوار پدی کې مسجد ښه خېکټران دي ارباز خان شاهد خان او د دې شو پروډوسر دی علي جمال موږ سره د پاره دا شو ډیر سپیشل جوړه کړی دا مینوالو موږ تاسو انتظار کو زم شو کتوله به ضرور راځي زم د شو نوم سره یاران zindabad yaraan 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 zindabad yaraan zindabad yaraan